خون کې سيختن تعالی په نامه ګران اوسکوونکو سلام خورا غواست خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ رو اوسئ او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکهونکو تاسو خویا سي موس استاذ حي رغلي نه نه استاذ تاسو هم روغ او جوړي نو چمتوی چنه نړیوال څپیل خو استاذ ډیر ښه گرانوسه کاونکو مونګنان دیولسم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو چې زماګ دان نن لپاره عنوان دی زه حياتین یعني زتكونکو د شمزلرونکو حیوانات او یاد شمزلرونکو ژوندیو موجودات دوه ماډل منګلولو يا دوهم ټولګي ورتلولو چې دا د زه حياتین ټولګي خو مخکله دې چې لار شو او نن نه نیلوست پیل کړو یو لنډه کتنه په تیر لوست کې ودا چې په تیر درسې جلسې کې مونږ کو موضوعات لوستو کچې رساسو پیاد ویس د کوونکو په تیر درسې جلسې کې مونږ د هډو کلرونکو کابانو د ځانګړتیاو په اړه خبرې وکړې دا چې هړو کلرون کې کبان کوم ځانګړتیا وی لري مونږ په دې پښلو چې د هړو کلرون کو, کو کبانو بدن یا د بدن پوستکه د فلسونه په واسطه پوښل شو خو با ځانواوي هم موجوده چې د هغوی د بدن پر مخ هم د فلسونه نشته سرویره پر دوی دو دی دو سر دو دوی تنفس د برانچ په واستکوي خو بعضي انواوي هم موجود دي چې د برانچ سرویره د دوی په بدن کې د سګو برخه هم شتون لري چې په سختو شرایطو کې بیا د سګو په واسطه دوی تنفس کوي او ځکهونکو هواي کسوړ د ورلودونکو هم دوی دي چې کله کله د هواي کسوړ په واسطه دوی تنفس کوي هرغه نو و اقسام <applause> د کمانمو په جنرال چې په افغانستان کې پیدا کیږي مثلا د هلمند کونار کندوز او لغمان په ولایتونو کې همدغه کبه تر لاسه کیږي یا پیدا کیږي د هړو کلرونکو کبانو د بدن بهرني جوړښت په حق له مخابره وکړي چې د هړو کلرونکو کبانو د بدن بهرني جوړښت کې د لري برخې شامل دي چې دا د لري برخې عبارت د سر تنه او ذا کیسخه عبارت دي د سر په برخه کې زده کوونکو كو خوله عقیده د پازي سوري دي سترګا ده او اوپر کولم ده او د تنه په برخه کې زده کوونکو كو شاپارونه موجود دي چې همدغه شاپارونه هم په دوه ډول دي تاک شاپارونه او همدارنګه ستکوونکو كو جوړه شاپارونه چې د دغه شاپړونه موجوديات د دغه کبانو سره برسته کوي ترڅو چې د دوی د دو بدن توازن دوی خپل د دو بدن توازن و و او ساتیو همدارنګه په اوبو کې په اساني سره لامبو وهلې شي او د بدن پورستنې برخه کې د کونکو لکهي موجوده ده چې هدا حال کې برخه زیاتره برخه یې شاپړ تشکیل کړي نو دا ټول هغه مهم موضوعات وو چې په 13 درسي جلسې کې موږ ول وصله او دیموکرا نو تاسو په تلوس کې کوم پورته نه یا سون ځنلاره نو استادي ترخه یعنی تاسو ته د تیر لوست موضوعات په 7 اوګست کې نو چې په تیر لوست کې کوم پوښتنې نه لرې ووس راځي چې خپل نن نه یې لوست فایل کو زمونږ ته ملاته لر لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کې کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ گرانځکونکو د تل <سؤال> په شان پنناني لوست کې مونږ د لوست مو خېلرو زمونږ د نناني لوست مو خې دادي تورسو زهياتين او بي جنودات زهياتين سړول ژوندۍ موجودات دي او هم دا رنګا زهياتين د کوم غړو زاګړتیا و درلودون کړي د دې موضوعاتو په حکلا په نناني درسجلس کې مونږ خبري وکړو او معلوماتو ترلا سټو راځي چې خپل لوست فایل کړو ځکونکو پم مجموعه یهم په کلي شکل سره اول بیت موږ په دې پوشو ته چې خپل زحياتین یعنی څه ځکهونکو زحياتین خپل یو عربي کلمه ده چې زو د ژوند په معنا او حياتین هم د ژوند په معنا یعنی ستكون کو هغه ژوند دی موجودات چې دوی د دوه ژوند د درلودل کیدی یا مقصد مو د دوه ژوند څخه شې د ستكون کو یعنی دوی د دوی ته دوی د دې تواني او قابلیت لري چې په دوه مهیتونو کې یا په دوه چاپریالو کې دوی ژوند وکړي پلاتین کې ورته امفي بایوس ویل کېږي د کونکو چې د دوه ژوند دا په معنی نه دوه ژوند یې نه ستکهول کو دا په دې معنی نه چې دا دنیا او هغه دنیا دوه ژوند په دې معنی د ستکهول دا کو چې هغه ژوندې موجوده چې هم کولې شي په وچه کې ژوند وکړي او هم کولې شي چې په اوو کې ژوند وکړي دا حیوان په اوو او وچه کې په دوارو مهیتونو کې دا کولې شي چې ژوند وکړي زه حياتین د زیاتو یاد ډیرو ډولونو درلودونکو د سکهونکو چې باز ډولونه عبارت دی له بیلکی زه حياته میلکي زه حياته سکهونکو لکه چونګه تا سو به چونګه لیدلې حتممن مولیدلې د چونګه لکه مولیدلې نمدللې زکه چې چونګه لکه نه لری لکه یې لارون کې زه حياته انسکوونکو لکه یې لارون کې زه حياته لکه هم دغه سلمنده یا هم سر مخ کې چورته ویل کې دا هم هم حتمانه دیلې او به په خو زه حياته انسکوونکو بیلکه زو حياتاین چونګه خوم چې چو چونګه خ په خیلری لکه لرونکو زو حياتاین لکه سلمندر او سرمخ کې زکونکو چې دوی هم په خیلری خو دوی زو حياتاین ودریه ماډل چدا هغه بیا څه شي زکونکو بی پخو زو حياتاین دي یعنی هغه زو حياتاین چې دوی پخې نه لري اسره ستکاون کو د زهياتينو غړو ځانګړتیاو په حقله خبرې کو دا چې زهياتين د کومو غړو خصوصياتو او ځانګړتیاو درلودونکې په مجمو کې زکاون کو د زهياتينو پوسته کې بي پترو يا فلسونه نه لري among the cup ya de mahyan po barkha ke wal wastal che de dui badan da falsun po wasata po khal shwade kho zu hayatan de kabano par khilaf de dui badan po stak ye de dui de badan po stak ke saf aw safade aw yaw da wal ghudila ris ta kun ko che de ham da ghudawat maujudiat de dui de badan po stak nam jinsati دوی باور خيز د دا کوونکو داده دا چې حرکت غړي چې د دوی د بدن حرکت غړي همداغه په خېدي د دوه جوړې دي چې د خوازي دو او لهمبوله پاره یې کاروي سیسیلیان چې زدکونکو یو ډول زوحیاتاین د پخین نه لري موږ د زوحیاتاین د دو ډولونو په برخه کې ول وست چې د زوحیاتاین یو نو زو یا هم یو ټولګي زدکونکو بې پخو زوحیاتاین نه په دې شکل چې سیسیلیان هم د بې پخو زوحیاتاین ټولګي پوري تړاو لري دا هم پخې نه لري زړی درې جوفي دغه درې جوفي درسته خو مقصد څه شته یعنی دوه دهلیز او یو بطن پکې شامل دي تنافس د برانچ په واسطه یا د پوسټ کې په واسطه او یا هم د سګو په واسطه نو لکه څنګه چې ځکه ون کو زه حياتینو معنامو ول واستل یا نه هغه ژوندې موجودات چې په دوه موهیتو کې کولای شي ژوند وکړي یا د دې قابلیت لري چې په دوه موهیتو کې دوی ژوند وکړي نو یا موهیت چې و بده باه یاد دوی د برانچ ترلودونکې و ترسو چې وکولای شي په تنافس وکړي او بل موهیت چې مو چې د تکون کو نو باید دوی سګي ولري تورسو چې وکولې چې په وچه کې ژوند وکړي او سربېره پر دې د دو دوی همدغه نامجن پوستکه همدغه نرم او صفا پوستکه هم له دوی سره د تنافس په برخه کې مرسته کوي د ریمه زانګړتیا اېداد د کوونکو چې د خوراک د جهاز نه لې کلو اکاسره نښته دي یعنی د خوراک یا د جهاز نه لې مستقيم د مخراج یعنی همغه برخې سره نښته دي چې اضافي او بیکاره مواد د دو دوی له بدن څخه خارج وي مغزي یو جوړه مغزي عصب لري القايه دانننني بهرنيده دا. خو ذو حياتينو زیاتر انواوي يهم کولي شي ووي چې زیاتر ذو حياتين هاغي اچون کړي یعنی د هاغي اچولو په واسطه دوی سشي کوي د کوونکو دوی د نسل د درخت کوي نو ستكون کو د ذو حياتين القايه دانننني او بهرنيده دا. هم دوی کولي شي چې په داخلي شکل سره القا وکړي او هم کولي شي چې خارجي شکل سره خو تشکیل کو نو په دې اساس تزو حياتينو مذکر او مؤنث جنس هم جلا دي نو دا هم تزو حياتينو غا ډیزانګرټیاويمي وس زکون کو د چونګوخه په حق لخبرې کو چې د چونګوخه په حق لم ول وستل چې د همدزه حياتین او یو ویډل پوری تړاول لري یا همدزه حياتین او یو ټولګی پوری تړاول لري کوم ټولګی اوس دکون کو هغه بیلکی ټولګیو یعني هغه هغه زه حياتین چې دوی د لکی درلودونکې ندي زکون کو چونګوخه ډیر داول نه لري لاکه معمولی چونګه زهره لرونکې چونګه ونه خاتون کې چونګه او همدارنګ نور چونګه زهري چونګه په ست کې زهري غدې لري یا زهري برخه لري چې د همدغه زهري غدواتو په واسطه دوی دغه زهر بل ژوندې موجوده انتقالوي معمولې چونګه هم چې د چونګه خلک د لیسهګنل کېږدکونکو د زهایاتانو لړل لیسهخه ده د جوانیا و بارخی ځانګړی ډول د هغې اچاول او لهروا په وخت کې په اوبو کې سړتره سوي او د بلوغ په وخت کې بیا د اسشتوږي و چې توزي یعنی کچې ر معمولي چونګه نه وي یا هم په هغه لمړني مرحله کې د جوان په لمړني مرحله کې کله چې دا نه وي له هغې سخرا وږي او د لاروا په شکل کې وځته کوونکو دا هغه وخت په اوبو کې جوان کوي خو کله چې دا د بلوغ دورې ته ورسېدله یعنی د بالغیت دورې ته ورسید لا بیا دا وخت زکهونکو دا وجه تراوزي او په نتیجه کې د دې همغه لکې چې د لاروا په بارخه وخت کې دا د لکې درلودونکې د بلوغ په وخت کې د دې لکې لمین سي نه هم څنګه او د معمولي څنګه په بارخه کوه پختنه یې از 13 د لاس په دی بارخه کې نشتم نو استاذ ډیر ښه یعنی تاسو دا مو زاد فسامتو ګستکره دا چې خپل څه نه په دې برخه کې نه لری زمنګ د نننې لوس موضوعات هم دومره وسره زو خپل نننې لوس خلاصه کو دا چې په کلي شکل سره کوم مهم ټکی پننني درسي جلسې کې منغول واستله او د دموکراټ ګران ستكون کو په کلي شکل سره پننني لوس کې موږ زو حياتین په حقله خبري وکړي دا چې زو حياتین سډول ژوندۍ موجودات زو حياتین یو خپل خپل یو عربي کلمه د ستكون کو چې هغه جنېو ځوتہ تا ويل کی چې دوی د دوه ژوند د ډولونه درلودونکې یعنی دا هر ژوند دی موجودات دی چې د دې قابلیت لري چې هم په اوو کې او هم په وچه کې ژوند وکړي او پلاتین کې ورته هم امفي بایوس ويل کیږي زه حياتاين دو مختلف ډولونه درلودونکې د ځکهونکو چې دغه ډولونه عبارت به لکه یي ژوند حياتاين لکه یي لرونکې ژوند حياتاين او هم د رنګ به پخو ژوند حياتاين نسخه ګړنل کیږي زکهونکو د زه حياتینو ګرځانګرتیاب مو مهم و پیژندل دا چې کوم خصوصیات او مشخصات د زه حياتینو په ټولو زه حياتینو کې دا شامل دي سروېره پردېز زکهونکو دوی د برانچ په اساس تنافس کوي د سګو په اساس او د نمجن په سکی په اساس دوی تنافس کوي هم درنګ القايد رننيہ بهرنیدا او زیاتره انواوي هم هغي اچاون کړي زری دریجو فیدز دکونکو چې دوه دهلیزه او یو بتن لري څنګه خچده زهایاتین له دلسخه ګنل کیږي الوت د زهایاتین له هغه دلسخه ګنل کیږي زکونکو چې هغه بیلاکی زهایاتین ماعمولی څنګه هم هم ولسله نو د هر ټول هغه مهم موضوعات چې په نننۍ درسې جلسې کې موږ ولول وسله او زمکره نو چې تاسو کوم پخته نننۍ لري او د نننۍ لپاره موضوعات مهم مو پسې و ته ذکرې وسره زو کورنۍ دند ګرانه ځکهونکه د تل په شان پننۍ لپاره نن کورنۍ دند لرو نننۍ لوس کورنۍ دند دا د چي زو حياتین څډول ژوندۍ موجودات دي دې پښتنه ته ځواب ورکړي زه حياتاين په کوم ډول ويشل شي وي دې پوښتنه ته ځواب ورکړي او د ریبه پوښتنه ده چې د زه حياتاینو ګډه ځانګړتیا وي وویل کیږي د دې پوښتنه خپل کتابچو کې وویل کیږي ځوابونه هم پیدا کړي او وویل کیږي او بل اورس ټولګي تراتلي ځان سره یې راوړي زمنګ دننه نیلوس موضوعات هم دومره په دې هله چې د نننیلوس موضوعات مو په سماتو ګرځد کړی وي تبل ترس د پیلوړاندی لنډه د مخلو